خانو ما ورتو لي زلي هذه واز لي لابا ملك متوي لي ابي اقول لي ورتو متوي لدو دروب جواب لا شي نشكي لا شي نبي واز لي او نبي ملك متوي او نبي بيع ودته ما خبر دي ما خبر ما خبر كبي سخت يخ بي پرستانه يا شيخ شادي به هر شي خوشي دي كل دي روزارو خوشي او نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي باي وعلم ان النصر مع الصبر وان الفرج مع الكرب وان مع العسر يسرا فدا شسر خلاص کې اسه چې د الله مدد بل صبر بعد درځي او ازادي به له تنګشي بعد درځي او چې د الله مدد وعلم ان النصر مع د الله مدد بل صبر بعد نو چې کما حوصله عمران خان په دغو سختیو کې کوي دا د رهبر او د لیډر د سیاست په میدان کې خو یې دغه شی لکه شی بعد درځي پورت مرفو د پلاټ لاس پرشانه یې په پر سر یې ځان ماندور کړ توفی کې سند و شی میا ویږي نو دای په ماندور دی لیکن و مشته استابلیشمنت دا راشي چې دا تاسو په پسیا څنګه ما وځي تاسو په مسرن نن دوی تاسو راتو چې که تاسو نه په ځان انوار الحق هم پر بچی درته شي نو او سفر اخلي تاسو وځي نو موږ په هیڅ نه پوښتو مګر زورور خدای دی دا هر زورور د داسې سوچ کی چې الله تر ما ډیر زورور دی نو مجلسونه به خدای و خیر ته وړي ما خیر دی ډیر مشکل به خدای نه پکښې پیدا کړي نور یې د غورې خو چې ولې وپروت یې نو فرش څنګه نه شي چې یو د امریکې د ازادۍ اراده یا خواهش څوک لري هغه به دغه ډکوسکې خامخا صحیح وآخر دعوانا الحمد لله.